محترم ورونو دی ویډیو کې د جادو او د پیریانو علاج خو دینه مخ کې دا ویډیو شیر کی چې نور ملګرو ته فائدہ ورسیږي او قسمانه چې پیریانی یا جادو پښوی دی جادو چې یو د وجنم پیریان راځي واسه مرزي نو اول دی علامیز د کول په کار چې څنګه به پوهیږم چې په ممان جادو شته چې خلک دی د قبر پرستو پیران او د قبرونو ته ورزي او غوړ ته دروغ او اختیا وي تمه تور جادو شوی یا تور په صبر راوړي دا براوړي د ګڼ کپونو چې ځان ساتي نو ول د علامې وپېژنې وی خبر نه ده علامه ده چې سړي سر خوږي زړه تنګيږي ژړا ورځي خاص کر سار او مازیګر کې سړي ډېر زیاته ژړا ورځي د ملا اخره یې سر خوږي زړه تنګيږي بعضي وخت کې مېدس باندې سوی راځي ډاکټر ته ورشي اگر ته روغ جوړې ته وشي نه روغ جوړ نه ده به علامت اجتماع نه څه شته په خوب کې د علامه ده یری خوبونه خوب نه ورتلل سپیان لیدل جګو ټیټ خلک لیدل د علامه ده چې تمه نه جادو شته یا پیریان درمایندي دې به علاج څنګه کې نو اول علاج دا چې تعویذونه به ځان ساتي قبرونه به ځان ساتي کاکا صاحب بابا صاحب دروغجنو خلکو چې دې پیژن چې دا کاذب انسان دی دا په دمونو نه پوهېږي دا به تا ته بوی توره ټوټه راوړو دا راوړو ستا د دم نه مخکې تا ته به احوال لرکي چې فلاني درمانی کړي دا ټول د کاذبو خلکو خبرې دي شرعي علاج څه دی شرعي علاج شته اول خدا دی چې حبت سودا کلونجي جوړته وي هغه استعمالوه شاد استعمالوه کجوري استعمالوه دا که دم دي که خبر ده په څه معنی به دمه بعض علما یو صورت لیکلی بعضو بل خو ډېر مفید چې دي صورت البقره آیت الکرسی اخرانی درې صورتونه قل هو الله احد قل اعوذ برب الناس قل اعوذ برب الفلق دا ډېر مفید دي سوره جن ورسره دا چې کله ته ولولي انشاءالله په یو ورځ کې خو نه بعضې سحر قوي بعضې کمزوري نو لږ وخت به ونیسي دا به لرې شي او که جنات وي هغه هغه باندې دا قرآن ډېر تیز لګېږي نو بس هغه بعضې وخت کې په یو دم سره موځي دا په اوبو باندې دم کې دا قرآن مثال ودی لوسته سوره بقره شو آیت الکرسی اخرنه سورتونه اوبو باندې به دم کې دقه اوبه وویس کا و پلامه سوره دا تکرار کړه دې سره سره حجامه کوه دا اخر لګول وینه وکړ دې سره به د سحر اثرات ته ختمیږي دا سحر چې محترم ورونو په یو اته قسمه باندې کیږي بعضی خلکو باندې دا سحر کیږي چې مینه محبت دا غوی جو ختم کی نفرت باندې دا مینه محبت بدل شي یو دم په کور کې خلی سره نستانه لګي یا مور سره نه لګي نو دا سحر تفریق دی ته وایي داسې جادو کېږي چې سړی مریض پروت وي ډاکټر ته ورځي هغه ورته جوړ لی او دا مریض هېڅ په کټ باندې د جنوب سحر تا لیونی کولی شي داسې سحر کېږي چې ته خپلې ښځې سره جمع نه شي کولی ښځې ته چې ورنږدې کېږي کوروالې نه شي کولی یا هغې باندې کړي هغه تا نه پرېږدي داسې سحر کېږي چې ستا ماشومان بند شي داسې مثال چې ته د ډاکټر وایي چې ستا نطفه کې څه مسله نشته جرم څه پکې نشته او بیا هم ستا ماشوم نه کېږي دا د سحر د وجنه هم بندش کېږي د سحر هم کېږي چې یو کور کې د جنۍ نکاح ونیشي هغه کور ته چې کله خلک ورځي نو جنۍ ورته یا بد شکله معرفي کېږي یا هغې ته دا خلک بد معرفي کېږي نو هغه رشته بیا نه کېږي دا مختلف اقسام د سحر دي محصر مرونو او علاج یې همدقه دی قرآن به ولې سوره بقره آیت الکرسی اخرني سورتونه سوره جن دا د مواد او بسکا د ما لامبا الله به شفا درکې دې سره سره شات په دغه دم باندې آیتونو باندې دم کا شات اغس کا کلونجی شو کجوري شولې او حبه تو سو دغه چې د حجامه هغه او الله سبحانه وتعالى ډېر دعاګانې وړه دا به چې وخت خلکو لپاره امتحان شي بس د امتحان کې ناکام شي شرکی اړو ته او دې ته ورخوشي نو هغه ته به نه ورځي.